بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ جوړولی چپس په کور کې ډېر په اسانه طریقه. هغې لپاره ما دلته الوګان واخیستل او ښکلي صفا سوتره مې ووینځل. اوس چې دی دغه ممکن نري نري د ماشین سره ووهو. الوګان غټ سایز کې والی واړه شي نو بیا غچ کله پاخه شي نو بیا نور هم واړه شي بیا هغه سایز مزه نه کوي. الوګان ما داسې نري نري وواله او که تاسو سره دا نه یې نو بیا تاسو کوم له هغه چې دی مونږ چې په سبزۍ نه شیلکې خواکو دا راواله یې دې سره یې کټ کوئ. دې سره هم په ښکلي نري نري داسې کټ کېږي. وګوره دې سره هم په ښکلي مزېدار کټ کېږي. او که دا هم د سره نه یي نو بیا د چاړه سره وکئ. په هر یو طریقه باندې دا کېږي. څه دومره ګرانه خبره نه ده. بس بیا د چاړه سره داسې ښکلي نري نري کټ کئ. ما خو ټول ډېر سره وواله ښه نري نري مې کټ کړل. ټول مې په دې طریقه باندې تیار کړل. او بیا چې دی دا ټول مونږ داسې کټ کړل نو بیا به دا تاسو 2 نه 3 پیره ښه اوبو سره ووینځئ. د دې راوینځل ډېر ضروري دی. یو پیره ما ووینځل بیا مې دوباره بل لوښ ته واړول بیا مې په هغې کې ښه ښکلي ووینځل او بیا به یو جال راوالی او په هغې کې به دا ټول ښه ښکلي ور واچوئ. دا په هغې کې ور واچوئ او بس داسې به یې کېږدئ. دا ټول به پکې داسې اوار کوئ او کې به د ټینه دا اوبه بلکل لاړې شي وچې شي. او یا تاسو یو په صفا کپړه وغوړوئ په هغې باندې ټول واچوئ. هغه طریقه هم صحیح ده. دا دې دفعه ښایسته را وچ شو او اوبه ترېنه ټولې افا شولې. دا چې کله لامدئ بیا یو بل سره نښلي. او دلته ورته غوړي ښه تیز ګرم کئ. تیز یې ورته ګرم کئ. په یخ غوړو که ور واچول نو بیا به دا ټول نرم شي او بس او به شي مات پشي. او بله خبره دا چې ګیس به ورته میډیم ساتئ. او بیا یې پکې داسې غوړو کې داسې ور ډوب کوئ د چایم سره او پس پخوئ. دا دې ټول زموږ ښه ښکلي پاخه شو. ښه کرسپي ښه مزېدار او دا به تاسو ډیپ فرای کوئ. دا دې دا هم ترېنه رابار کړل او دا به اوس دې چاڼ کې لږ پاتې کېدو دا غوړي ترېنه لاړ شي نو بیا به یې بل لوښي ته واړو. او بس بیا به لږ ټایم دا غوړي نور بیا ښه ګرم کوئ او بیا به ورته بیا ور واچوئ. ټول به ورته په دې طریقه باندې همداسې ور اچوئ او پخوئ به. په دې طریقه باندې پاخه کې ډېر زیات مزېدار دي. وګوره تاسو دې د اواز چپ کولی شئ څومره مزېدار دا پخ شوي دي. د اواز نه به یې تاسو ته پته لګي. په کور کې پاخه کوئ صفا سوتره پاکو غوړو کې یا تیلو کې او برنه پې ښکلي چاټ مساله داسې واچوئ او بس ښه ښکلي انجوی کوئ. او که چا نمکین خوښوي نو بیا پې صرف مالګه واچوئ. او که څوک ډېر تراخه خوري نو بیا پې سور مرچکۍ هم واچوئ. ما خو پې دلته چاټ مساله واچوله او ډېره مې پې واچوله. زما دا فلیور ډېر زیات خوښي. او بس په دې طریقه باندې پاخه کوئ او انجوی کوئ. او که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک سبسکرایب او فالو ضرور وکړئ. بای.